د مطلب چې زمونږ د صوبې په حواله زه یو څو خبرې خاص کر د جنوبي اضلاع خبره زه اول کوم چې تاسو کتلی چې په شمالي وزیرستان کې کم ډرون مطلب چې اټیک وشو یو خو دا ډرون په کار دی چې د دې نخل خبر شي چې دا د کیمرې هغه ډرون چې کوم دی نن سبا د هغې زیات استعمال دی او زه نیم خبر چې دا څومره سیوا شو خو د حکومت د طرف نه په دې پابندي نشته کله خلک وایي چې دا حکومت په خپله استعمال کو خلک یې پکې مطلب چې مړه که او کله وایي چې دهشتګردو استعمال کو خلک یې پکې مړه که نو آیا مطلب لکه ټوپک بند کلیشنکوف بند او لکه لیسنس ضرورت دی د بل ضرورت نو د دې ډرون دا څنګه آزاد دی په هوا کې ګرځي په اسمان کې ګرځي او بیا د هغې نه پس چې کوم دی نو هغه یو واقع کېږي اوس دغه واقع چې شوې ده څومره دردناکه ده چې په یو کور کې شوې ده 4 پکې ماشومان دي چې 3 پکې سکرونه دي 2 چې کوم دی نو زنانه پکې زخمیان دي او مور چې کوم دی نو د غم نه لکه مړه شوې ده د دې نه خو غټ غم نشي کېدی په یو کور په یو دغه باندې داسې به څومره واقعیات شوي خو دا خو یو د ماشومانو په حواله د خلکو همدردي وه نو خلکو یو بل سره شیر کو ښکاری که د بدقسمتۍ نه زمونږ میډیا هم پې خاموش ده سړی سوچ کوي چې وړه نه وړه واقع وشي نو زمونږ نیشنل میډیا مطلب چې لګیا وي نو کم سے کم چې دلته واقع وشي نو دا ولې خلک نه خبروي لکه داسې څه خبره ده چې ګینې مطلب دا نشي کېدی دا خو کېدی شي چې یو ظلم وشو کم سے کم د هغې نه خو د خلک خبر شي نو یو خو دا خبره چې په کار دا دی چې د ډرون باقاعده د بندیز چې کوم دی دا د هر چا په لاس کې دی دا ډرون بندول غواړي لکه د زه نه پوهېږم چې په کوم ځای کې لکه د دې ډرون به هلته څه ضرورت دی یو خو سیټل بیلټ دی دې کې مطلب چې دا کوم علاقې دي ښاري دي نو سړی وایي یاره دوی پکې ودونو او ښادو کې دغه استعمالوي په مطلب لکه خامخا لکه په جلسو کې په جلوسونو کې یا په ودونو کې دا ډرون کیمرې دی استعمالوي هغه غریبانان خو روټۍ پسې مطلب چې زړه وچاوده د هغې خو چې کوم دی نو د کور اوسېدو مطلب مسله ده او په هغې کې مطلب ډرون نو دا لازم ده چې دا ډرون د هغه چا لاس کې دي چې دی پې واردات کول غواړي مطلب کم خلک چې واردات کول غواړي دا ډرون څه خلک یې ټرین کړي دي او دا خبره ډېره خوره شوې ده تاسو خو د شمالي وزیرستان خبر اورئ خو که چېرته تاسو رښتیا ځان خبر کړو نو دا په هر ځي کې مطلب دا مسله ده ایون زه به تاسو ته ویم چې زموږ په نوښار کې شته د شپې دا ګرځي خلک شور هلکه د څه شور دی پته نه لګي نه طوفان شته نه لکه نه سیلی شته نه ګلی شته چې تپوس وشي به ډرون دی ډرون شره نو دا لکه د دې 2-3 قسمه دی یو پې دهشتګردي کول دي بل زموږ د پښتنو په سوسایټۍ کې د بره کیمرې استعمال ډېر ناجیزه کیږي لکه زموږ په معاشره کې فوټو ښکل مطلب چې خلکو ته مسله ده او ته چې د بره پې کیمرې ګرځې څومره بېحیایي کیږي او په څومره بېحیایۍ سره مطلب او دشمنان بیا هغه فوټوان څنګه استعمالوي د حیا زموږ مطلب زنانه وي چېرته وتیني او دی کور کې ګرځي څوک یو پوزیشن کې څوک په بل پوزیشن کې او یو فوټو باسي او هغه بیا دی مطلب په سوشل میډیا ورکوي بلیک میلینګ کوي او د هغې مطلب بیا فوټوانو په ذریعه باندې خلک بلیک میل کوي لہذا دې خبرې ته چې سړی ګوري نو دا خو ډېر اسان کار دی چې بای د دې مطلب لکه ډرون مطلب کیمرې استعمال دا چې تاسو د ډرون اټیک په شکل استعمالوئ د دې بیخي بندیز پکار دی پکار چې دا بند شي او څنګه چې د اصلي لپاره لایسنس یو خلک یې چلی نو چې د چا ډرون په هوا کې د هغې لایسنس بیا پکار دی چې دا چا وکړو دا څوک کوي دا څوک دي لکه یو طریقه خو پکار ده دا مدر پدر آزاد یو کار دی نو دا زما یو زړه غوښتل چې زه چونکې په شمالي وزیرستان کې دا واقع شوې ده زمونږ د زړه همدردي د هغوی سره ده زمونږ بچي دي دا مطلب دا خو د یو خاورې خلک یو انسانیت دی نو که زه د فلسطین د ماشومانو دپاره جاړم او په رښتیا جاړم مطلب چې غواړو انسانیت باندې مین خلک یو چې ظلم کیږي زیاتې کیږي نو چې زما په خاوره ماشومان لکه د فلسطینیانو غوندې قتلیږي او د هغې د تپوس څوک نشته نو دا صوبایي حکومت مرکزي حکومت اسټبلیشمنټ د دې د نوټس والي او چې د دې کې څوک هم ملوث دي هغه یې د سزا ورکړي
دا داسې نه ده چې هر ځل به الزام معنی نه لري هوا کې شی رالو هوا کې خلاصېږي دا څنګه خبره چې پته نه لګي د ډرون د کیمرې خو بیخي پته لګي نو د دې مطلب تحقیق هم پکار دی او مطلب ګیرول هم غواړي زموږ سل په سل همدردي چې کوم دی د هغې ماشومانو سره د شمالي وزیرستان او مونږ یې مزمت کوو او ډېر په مطلب د زړه د کومې نه یې مزمت کوو چې که د ټولې دنیا ماشومان محفوظ دي نو زما ماشومان ولې محفوظ نه دي مطلب یو خو مونږ یې دهشتګردي ده مطلب چې خودکش دماکې دي دا پکې اوس یو بل شی راووتو چې نه خودکش دماکه کې راځي او نه په دهشتګردۍ کې راځي خو دا هماغه ډرون دی چې کوم به اصلي ډرون به راتلو ډېره تباهي کوله دا د هغې یو نمونه ده چې دی په تا باندې د پاسه ګرځي او ریموټ باندې خلاص کړي لهذا دا د کوواډ د خاورې نه مونږ مطلب چې د ټول پاکستان ته دا خبره کوو چې دا ظلم شوی دی د دې ظلم ښکاره کېدل پکار دي دا په میډیا راتلل پکار دي د دې تدارک پکار دی او څنګه چې خلک د دماکو شهیدانو له کمپنسیشن ورکوي همدغه رنګ مطلب دی له کمپنسیشن پکار دی دا داسې نه چې دا په هوا کې شهیدان شو ستا مطلب چې کوم ځای کې څوک شهید شي نو کروڑونه ورکوي لس کروڑ هم پکې راځي او بل مطلب ډېر نو مونږ خوشحالېږو چې هر ځای کې شهید هغه ته پیسې میلاوي خوشحالېږو خو د پښتون بچی هم مطلب بچی دی که نه دا هم انسان دی نو چې دی شهید کېږي ده ته ولې مطلب نه میلاویږي نو په دې کې چې کوم دی کمپنسیشن هم پکار دی او د دې روکتام هم پکار دی بله غټه خبره چې کوم دی زمونږ په دې صوبه کې دا کرپشن بې انتها سیوا شو داسې سیوا شو چې سړی سوچ نشي کولی چې دا کوم شکل کرپشن دی ګوره یو خو به پخوا به کارخانې وي نو خلکو به کارخانهدار نه پیسې وشتې دا اوس مطلب یا مثلا د یو مالداره سړي نه به یې وشتې بتخوري به وه مطلب چې لکه دې کې مختلف طریقې ویرنټس هم په دې باندې خبرې اوس د سرکار د خزانې نه پیسې ځي وایي خبر نه شو بی په ریکارډ شی ځي لکه مخکې خو به خلکو پته نه لګېده نو پیسې به لاړې نو چې په ریکارډ یو شی ځي لکه دستخط والا سړی موجود دی ورکولو والا موجود دی وړلو والا موجود دی 40 ارب روپۍ په خوله یادېږي د کوهستان د یو مطلب چې د کرپشن خو دا 40 ارب روپۍ چې کوم دی دا 40 ارب نه دي زمونږ سپیکر صاحب په خپله خوله ویلي دي چې دا 590 تر 600 اربو پورې دي ګوره د عرب په خوله یادېږي او 500 اربه او 600 اربه او زما صوبه کې د یونیورسټۍ دپاره پیسې نشته د لیکچرر تنخواه نشته او وایي چې یونیورسټۍ خو چې کوم دی نو دا نه چلیږي او د دوی ځمکه خرڅه کوي نو موږ د دې دا تپوس خو په دې کې حق بجانب یو چې که د چېرته عربونه کرپشن کېږي ته څنګه وایي چې پیسې نشته دا پیسې تا دې له ساتلي چې دا په کرپشن کې وځي نو مونږ چا سره ذاتیات نه کوو نه د یو پارټۍ مخالفت کوو د حکومت نه تپوس کوو حکومت نن د پی ټي آی دی د یې نه تپوس کوو سبا به د بلي بله ورځ به د بلي د 4-5 ډپارټمنټونو نه مطلب دایره تو شوې ده پیسې وتې دي او دا چې کوم دی 40 اربه یادوي دا خو یو ځل یادوي دا چې 590 600 اربه دا د ټولو ځلو کې دا کار شوی دی په یو مد کې او دا مطلب تاسو سوچ نشي کولی چې دا سپیکر ویلی دی خو دا خبره ښکاره نه شو میدان ته راونه وته ای د ضلعو نومونه میشتي دي په کومه ضلعو کې شوي دي په کومه طریقه باندې شوي دي نو دا خو د دنیا غټ کرپشن دی مطلب بین الاقوامي دغه سره چې کوم دی ریکارډ کرپشن دی چې مطلب په دومره غټه پیمانه باندې کېږي اوس نه پوهېږو چې دلته ټیک ته ادارې شته نه په دې کې یو ایکشن هم اخیستی دی دی وایي چې څه کسان یې نیولي دي او څه 100 اربه پورې چې کوم دی نو دی ریکوري هم کړې ده خو 100 اربه په 500 اربو کې خو څه شی نه دی دا خو داسې خبره ده لکه چې کرپشن خلک وکړي او ته بیا هغه پري بارګین خبره وشوه به سړی رها شو نو دا خبره مطلب چې د معاف کېدو نه ده دا بالکل جدي کې د نورې د دې تحقیقات پکار دي ټولې محکمې چې کوم دی نو دا اوس قتل غواړي که د یو څو محکمو دا کرپشن دی نو چې د ټولو محکمو به څومره کرپشن او په کومو طریقو باندې وي نو د بدقسمتۍ نه زموږ صوبه قرضې علي او بجټ پیش کوي نو دا قرض به د دې دپاره علي چې دی به په کرپشن کې وړي او عوامو نه به ټیکس علي او ټیکس فساد سیوا کېږي
د بجلی دی بل ته وګورئ تاسو نوې ټکسونه یې پکې لګولي دي اوس خو مونږ خو عادت شوي چې بس بل راشي بس ورکو د ټکسونو برمار دی نو که چېرته داسې یو طریقه روانه نو تاسو مونږ ټول له پکار دی خاص کر د میډیا ملګرو له چې دا شی خو پوینټ اوټ کوي لکه دا خو یو جهاد دی دا د چا خلاف خبره نه ده دا د قوم د پیسې د تحفظ خبره ده او دا د خپل بچو د مستقبل د محفوظ کېدو خبره ده زه بل ورځ ستړی یم او ما په پیوټا کې زه هغلته میلمه وم او په هغې کې چې کوم دی نو هغې وی چې دا یونیورسټۍ ولې خرابې شوې او د دې د سمېدو طریقه څه ده نو ما ته خو دا پته هغه وخت که د په دې طریقه وې نو ما به چې دا یو کرپشن ختم کوي بس یونیورسټۍ به چلیږي بله بنیادي خبره چې کوم دی ټارګټ کلینګ یو ځل بیا چې کوم دی نو چالو شوی دی او دهشتګردي خو وه خو دا ټارګټ کلینګ که تاسو خیال کړي د دې نه مخکې یو څو عالمانو ویشتې شو او د خلکو دا خیال و چې دا دوی خپلو کې اختلاف دی اوس دوی پنتره بدله که اوس د عالمان خپلو کې په مخالفت کې ولي بله ورځ په سوات کې زمونږ ملګری فتح الله هغه چې کوم دی نو زمونږ د یونین کونسل چې کوم دی چیرمین هم و د عوامي نشل پارټۍ مطلب چې عهدهدار هم و هغې د خپل کور مخې ته چې کوم دی نو شهید کړی دی او دی د امن کمیټۍ سره مطلب تړلی و د دوی مطلب خپل سټرګل هم و پلار یې د دې نه مخکې وله ویشتی و دی اوس دی بیا وویشتو زه داسې فکر کوم چې هغه 40,000 چې کوم دهشتګرد دوی راوستي و هغوی اوس اکټیو کیږي په یو خاص شکل باندې چې په دې ځای کې کوم خلکو کې لږه ډېره ساه شته نو دا په یره کې بدله کړي خلک اوس یری او هغه یره دهشتګردۍ چې کوم دی په هغه شکل کې خوره که او د دې دهشتګردۍ یو وجه دا وه چې زمونږ معدنیت چې د دې ځینه ځي نو چې چېرته معدنیت شته نو هلته دا ټارګټ کلینګ او دهشتګردي زیاته ده د دې مطلب دا چې دا معدنیت ما نه وړي په دې چې که زه ورځم نومولي خو که د ده ټرک ډکېږي او دی ډکوي دته څوک څه نه وایي نو دا هم بنیادي سوال دی چې دا ټارګټ کلینګ چې کوم دی او دا دهشتګردي دا چې کوم دی پلانټډ دهشتګردي ده او په دې وجه چې کوم دی دی مونږ مطلب پکار دی چې مونږ دې خبرې ته بیدار شو او اخري خبره به زه داسې وکړم چې مونږ خو د دهشتګردۍ په حواله باندې د باچا خان سپیان یو زمونږ پالیسي هم ډېره واضحه ده مونږ د دې حالاتو مقابله به هم کوو مونږ وایو چې که چېرته د پاکستان چې مونږ پرې خوشحاله یو چې د هندوستان او د پاکستان جنگ شو نو په هغې کې چې کوم دی نو په 10 ورځو کې دننه سیز فایر وشو او اوس د خدای نور خیر کړي د خدای به خیر غواړو خو دومره خیر شو چې هغلته مطلب لکه بیا د هغې غټ واقعاتو نه پس بله واقعه ونه شوه نو مونږ خوشحاله یو خدای دې چېرته مطلب جنګ نه راولي امن پکار دی جنګ د مسلو حل نه دی خو که چېرته دومره غټ جنګ د ایټمي طاقتونو په منځ کې په 10 ورځو کې سیز فایر کېدی شي نو د پښتنو په دې خاوره باندې د 45 کالو راسه چې دا سیکه تویږي او دا د خلکو وینې تویږي او دا دهشتګردي ده د دې د بندېدو اړو څه لار نشته د دې اړو څه طریقه نشته او که نه دا د دې دپاره ده چې بس دلته به دهشتګردي نو پښتانه به دلته یا مري یا به د دې ځینه ځي او زما معدنیت به دې ته پاتې کېږي نو لحاظه دا خبره پکار چې پښتانه ټول ځان سره هم تړي او تاسو دې خبرې ته چې که سبا پرس کې دا خبره ورکوي چې دا چې که دومره غټه پیمانه باندې جنګ 10 ورځو کې په امن کې بدلېدی شي زما د 40 کالو د توره شپه د دهشتګردۍ ډکه شپه د دې به کله سبا کېږي دا ولې خلک دې ته مطلب توجه نه کوي لہذا پښتانه هم هماغه رنګ انسانان دي څنګه چې نور خلک دي دې ته دې مطلب چې توجه شي د ماینز اینډ منرلز په حواله باندې زه دا مختصر خبره کوم چونکې مونږ خپل کمپین هم داسې دی زموږ مرکزي صدر احمد ولي خان صاحب چې کوم دی خپل پریس کانفرنس کې هم د دې ټول ډیټیل ویلی دی زما دلته خپل د ضلعې مشران ناست دي به خپل آل پارټیز کانفرنس دلته کوي مونږ د صوبې په سطح باندې خپل آل پارټیز کانفرنس وکړو زه د ټولو پارټو چې هغوی په دې سخت وخت کې د سیاسي پارټو په خپلو کې تاسو ته پته ډېر اختلافات دي د یو بل خلاف الیکشن یې کوي د یو بل خلاف چې کوم دی نو مطلب لکه تقریرونه کوي جلسې کوي او د هغې نه باوجود چې د پښتنو په خاوره سخته راله ټولې پارټۍ رالې دا یو نوی ریکارډ دی چې په دې سخت وخت کې ټولې پارټۍ رالې او موقف هم زموږ یو دی او یو پوینټ ایجنډه وه او د ماینز اینډ منرلز په حواله باندې او مونږ وایو چې دا اوس داسې تیاری روان دی چې زما نه په دهشتګردۍ په نوم خو خپل زما دولت وړو خو د بار دنیا ضرورت شو چې تاسو خو ایلیګل وړئ
دا مال لیګلایز کوي چې زه یوسم نو د هغې دپاره یې بل پیدا کو بل یې جوړ که او اس ایف سی د دی یو کونسل دی هغې چې کوم دی نو بل تیار کو دا بل چې کوم دی نو لکه د مطلب د امریکن کمپني ده هغې هایر کړی او دلته چې کوم دی 2 کسان د دی راغله کنسلټنټ او دوی چې کوم دی نو دا بل تیار کو لا په پروسس کې دی چې پاس شي بیا به ایکټ وي تر اوسه پورې لا د بل شکل دی دې کې ډېرې خامې دي خو د خامو سره یو 2 خبرې زه په ګوته کړم یو خو دا چې دلته په دې صوبه کې د 2017 خپل ایکټ شته نو که تاسو د ایکټ د لاندې یو شی چلول غواړئ نو د دې صوبې ایکټ شته ولې نه چلوئ ځکه چې د صوبې اختیار نه مني د صوبې اختیار ته مرکز ته وړې د هغې دپاره ته بل برابرې نو دا خو 1 یونټ دی نو 1 یونټ خو موږ هغه وخت نه منو 18 جنازې مطلب چې د جیلونو نه راوړې وي نن به زه 1 یونټ څنګه منم لہذا موږ په هېڅ قیمت د ماینز اینډ منرلز د دې بل ته د منلو دپاره تیار نیو دا د پښتنو دولت ته سازش دی دا پښتانه چې کوم دی نو دلته دا څومره دولت دی دا رانوړي نو د پښتنو یو تاریخ دی ما دلته مغل راغلی دی ما نه دا په زور وړی دی وړو هغه سر وړی دی خو لکه زما نه دولت نه دی وړی زما پښتانه پکې د دنیا شهیدان شوي دي خو خپله خاوره یې پرېښې نه ده سکان راغلي دي سکانو را سره دا لوبه کړې ده سک خپل سر وړی دی مړ تلی دی خو د پښتنو خپل که دلته هر څومره وینه توی شوې ده خو خپله خاوره یې پرېښې نه ده خپل دولت خپل معدنیات یې چاته پرېښې نه دي او دغه رنګ کانګریز راغلی دی او ما سره یې هره لوبه کړې ده خو د هغې نه باوجود زما نه دولت او دا شی وړی نه دی زه د خپلې خاورې تاریخي وارث یم دلته چې کوم دی زموږ پلار نیکونو دلته مطلب وخت تېر کړی دی دا خدای پاک موږ له راکړی دولت دی د دې دولت په هېڅ قیمت موږ چاله ورکولو ته تیار نه یو 18 ترمیم کې د دې موږ سره اختیار دی چې اسفندیار خان او د زرداري صاحب یو کارنامه وه او د هغې نه مخکې چې کوم دی زمونږ ولی خان چې په 73 آیین کې چې کوم دی نو خپل عمده پروینشل اټانمي کېښوده او کنکرنټ لیست کې شامله کړه هغې وخت کې بټو صاحب چې کوم دی نو هغه وزیر اعظم او ولی خان د اپوزیشن لیډر و لہذا دا موږ د ډېرو قربانو نه پس اخیستې ده ډېر پرامن طریقې سره موږ د پارلماني جدوجهد په نتیجه کې اخیستې ده دا زموږ د 100 کالو جدوجهد دی دی زموږ نه دا په دې اسانه نشي وړی دا که په هر قیمت کېږي موږ چې کوم دی ماینز اینډ منرلز بل نه منو که دی پاس کړي اومې ورسره نه منو مطلب ځکه چې دا به بیا دا ډکټیشن والا پارلیمنټ موږ نه منو چې مطلب د زما اختیار به چې کوم دی اس ایف سی لځي اس ایف سی کې څوک دي آرمی چیف وزیر اعظم وزیر اعلیګان او هم نوا وزیران نو چې چېرته آرمی چیف وي او هغه وایي چې دا کار دا شی به داسې نه کوئ داسې څوک د مور وړی شته چې ورته وایي چې نه نو تاسو مشاورتي کونسل هم دومره معتبر جوړ کړی دی چې نه پکې صوبایي اسمبلی څه کار شته نه پکې د قومي اسمبلی نه سینټ بالا اختیار به د کونسل سره لہذا دا غیر عیني دی او غیر قانوني دی او څوک چې غیر عیني اقدام اوچتوي د آیین خلاف نو په آیین کې ښکاره خبره چې د سزا پانسي ده هر څوک چې د دې په مخالفت کې وي لہذا په دې ختموم چې دا دولت زموږ شریک دولت دی دا د یو پارټۍ نه دی دا د یو مخصوصو خلکو نه دی دا د دې خاورې د اوسیدونکو د ټولو خلکو دی او د هرې پارټۍ سره چې هر سړی تعلق لري او که پارټۍ سره نم دی د دې خاورې بچی دی که هره ژبه وایي او که هر څوک دی پکار دی چې موږ دې خبرې ته یو شو او کم سے کم چې موږ سابقه زموږ مشرانو کم جنګونه کړي دي او ګټې کړي دي چې دا ګټه موږ د لاسه ور نه کړو دا د چا خبره سر به ورکړو خو سنګر به نه ورکو او د ایمل خان خبره چې حقوق مطلب حقوق یا ازادي لکه د دې مطلب دا دی چې که حق نه راکې نو تاسو بنګلادیش ته وکتل چې ازادي مطلب چې هغه واخیسته نو حق یې ځان سره یوړو که نه نو دی هغه ځان نه جدا که نو موږ ورته وایو چې په مضبوط مرکز باندې پاکستان نه چلیږي دا یو ځل مات شو مشري پاکستان ته نه جوړ شو موږ پاکستان مضبوطول غواړو موږ دې چې کوم دی نو یو کول غواړو او چې صوبو ته اختیار ورکړي او پایین باندې چلی دا پاکستان به مضبوطي او که چا 13 ترمیم وچېړلو دا به د پاکستان بنیادونه چیړي او دی به نه غواړي چې ګینې پاکستان مطلب مضبوط شي دا به بیا د دی ارادې وي لہذا دا غلط ارادې دا غلط پالیسۍ ملک تباه کو نور به موږ د دې مقابله کوو او تر اخري حده پورې به کوو موږ به په هېڅ قیمت د دې اختیار دوی له نه ورکوو